دا سیندونه دریابونه ستا لوی ده دا سیندونه دریابونه ستا لوی ده ونې بوټي لوړ لوړ غرونه ستا لوی ده څوک به ودروي لیش چت بغیر د ستنې دا بېستنو اسمانونه ستا لوی ده زما سترګو کې رڼا د محمد زما سترګو کې رڼا د محمد پرګونو کې مې سا د محمد بس د دې نه سیوا څه به درته وایم د تمام جهان ښکلا د محمد یو نظم دی عنوان یې دی د خیال په نیلي منډه د میرویس په کاله راغلم د میرویس په کاله راغلم په پګړۍ چې مې نظر شو و په دوړو خړه پړه عقل فکر مې اوتر شو ورته خواته ورنږدې شوم دا تپوس مې ترېنه وکړو دا ته ولې خړه پړه دا په څه دې حال بتر شو په سلګو کې راته ووایي بچې غوږ ونیسه ماته چې زه پاکه ساتلم خاور لاندې هغه سر شو ما ترې دوړې وسنډلې کړه سینې ته مې راجوخته د لاسه مې ورله ورکه لږ راټولې زړه پر هر شو کړه په سر مې را روان شوم د خوشحال خټک اجرې ته د ننګ تورې لږه ګورم بل څه حال یې د ټبر شو چې دننه شوم اجرې ته ټول کټونه یې مات ګوډو دیوالونه یې سپور مخونه په دې حال مې خوږ ځیګر شو د کوټې د یو ګوټ خواته نیزې وکږه ولاړه توره وپرته په ځمکه راګوزار را باندې غر شو خونړی مې نیزه مې ښکل کړه توره زر مې کړه راپورته په بد حال د دغه دواړو ما ویل جوړې محشر شو نیزې تورې راته ووایي مونږ بیا به په زوړ حال شو کندهار نه تر اټکه پښتانه کې یو لښکر شو نیزې تورې راته ووایي مونږ بیا به په زوړ حال شو کندهار نه تر اټکه پښتانه کې یو لښکر شو باکو خان مې را په زړه شو د اولاد به یې څه حال وي باکو خان مې را په زړه شو د اولاد به یې څه حال وي یوسفزو په لو روان شوم را په غاړه لوی سفر شو په نیلي مې واګې پرېښوي په میلو چې یې ورګډ شوم سا ډوبي را باندې راغله چې مې خیال په هر منظر شو ګام په ګام پکې زوزانو د ګل بوټی پکې نو ځمکې وې هغه وخت تېر شو چې په ما د ګلو کر شو ځمکې وې هغه وخت تېر شو چې په ما د ګلو کر شو د بارودو اور پې بل دی سراسر مې لمن وسوه داسې څوک دي چې یې مړ کړي ننګ غیرت پکې کسکر شو شیر محمد بنګف لاړم وی درېدم د قبر سر ته سر راپورته کړه وګوره کام د ښکته شو نه بر شو بنګف مړه دي که ژوندي دي چې شرنګ د تورې ناورم د وطن لل مې دې ګوره د کام وینې اوبه خور شو راته یې دومره قدرې ووایې په نفاق پښتانه غرق دي ځکه وال خوري له هر اړخه اتفاق ورځنې لر شو شوم روان ای پی فقیر لا شمالی وزیرستان تا رسیدل زوړ فقیر دی که د لارې مې رهبر شو چې داخل په شمالي شوم د ای پی فقیر دربار کې تر غوږونو د هر لوري مې څه داسې شور و شر شو له دې ځایه خپې وباسه هسې نه چې نقصاني شي فضایي عملو کې ګیر یم لوټ لتاړ مې پې دوتر شو ما وجلي فرنګیان بیا دوباره را ژوندي شوي غلبې چې زور په مونږ دی د ډالر په طاقت نر شو احمد شاه مې په زړه راغو د اولاد به یې څه حال وي احمد شاه مې په زړه رالو د اولاد به یې څه حال وي چې دننه شوم کاله ته کم صحت یې لرې ورشو انغري کې اور نو مړې ایرې پکې پرتې وي سر مې ونیو په لاسو په مازغو کې مې چکر شو ورله ډېر پوکي مې ورکه خو سروټکه پکې نه وه مړو ایرو دا جواب راکه کام بې لنګه په لر بر شو
تحسب تنگ نظری دا برداشتا کشتنما کی ارد بسر ازکا مرده چر دی زیر اثر شو مانا د تاریخ په زړه پاڼه یو ځل بیا مې نظر تیر کو په دې پاڼه د دریا نوم ځلینده لکه د انور شو قبایلو ته مې رخ کو د تیرا په غرونو راغلم قبایلو ته مې رخ کو د تیرا په غرونو راغلم ما وې اوس په مقصد سر شي چې قدم په داسې در شو منځ د غرونو یو ګوټ پیر کې ما وې اوس په مقصد سر شي چې قدم په داسې در شو منځ د غرونو یو ګوټ پیر کې تاویدما یو بوډا را سره مټ په مټ ټکر شو پټکې زوړن اوګو با سر سرتور پخپوخ په یبلې پټکې زوړن اوګو باندې ما وی زجو بابا جانا اباده ته دلته سدي وی یا بچی لاړ نشي لوی واړه پنیت کاغدي سره خپلو کې اړم دي د یو بل تو یوي وینې په نر ښځه کې نفرت ته جنازي اوتي د مینې لاس مې ورکړو بابا جانا اجازت راکړه چې زما د ایمل اولاد په وینم د مومندو ته ورغلم علاقې ته د مومندو چې داخل شم کم زمان په نظر باندې مې راغلو درومندونه زوس خندان یو غیبي اواز مې راغو د غوږونو د ډېر لرې مېلمه مه راځه واپس شه دلته بیلې مونږ کپرې ایمل خان چې مونږ نتلې ځان سره یې اوړې ننګ پت دی دا ټوپکې مو اوبو ته دا زمونږ یو عادت دی خپل رور عزیز تربور پې وجنو د وطن ننګ لره نه دي مسلمان باندې چلیږي د کافر جنگ لره نه دي ما د خیال لیدې راستونکو ما د خیال لیدې راستونکو دا د پښتون حال دی دلته سبا امن راشي رحیم خان څه دی خیال دی